السلام علیکم دوستان و شنوندگان بسترگ و بسترگان تاریخ ته پنج و دس دو هزار تریس و پده تیم که دبو خانم را غلی ده جبین دبو یا کنا سنگی ارت غازی منا لگه ده لش شارت سکرین لش خراب ته مزگو دل واجه نه ده اکثر چیوی اکثر ده ده جبین راسی مخ که با یا اگر اور دے ټول جوړ کړه واسه دے پرات چوک او جوړه ما خیال دے درې خلو چوک ته شوی دے نو ډبو سټم مو کلی تاسې ها سټم مو سي نو ولې در خنورا شي خپل واښه تیریږي من دې صحیح سکرین شاټ نیوله ها دا بای دا جبه ده مزگو آقای لج فیلتر ایواله ده پده وجوهات مانه ده اکثر دل تراسی مخامق دریخ لو محالم ده و دا شاخ ورسا بی دل تا که جگم دا رش ده پده مان اکثر ده مزدیگار زیاد رش ده پده واجه دا دریخ لو که دا آقا لگه ده من دانرس آقای ده واقعی صاحب ده خب بس نامی لج بدالی دی او شرما مور مدا ټول سامان پدې کې بدستیا دی پوش ورکې نو بس ان شاء الله تعالی روز کور وی چې دوه تر موږ در مخ کې کو وډبو یا یا کنه نور سنه شي الا نو پوسا در سالا پوسا راځي چې شنو لگاو روشا پوسا برګر پکړي نو نن پدې وتم پدې روشا لا طبا ورشا مکه ورشا ورشا کنه صورته پر ډب غاله کا غا اوخرا اصورته ای ته پر اوټه کې توکړی سیم شورما دا وکم مملا ډب آرډر ورکا کنه نو څه آرډر ور ته ورته ورکا کنه ڈب آڈر میرے کا ڈبو لگا رہا تربور شور میں الگ منڈونر والا لگے تو کوئی وہ شورما ور کا پتہ خود مانے حق جوڑے گی شورما ور کا دخ کا خورا ظالم ہے دخ دے دخ کا اور تو خورا نور ہے کی نو دخ کلتا شبا دا کوئی تو لے کو باڈی گارڈ دے سر چتر منی یو شرما ور کا وا گارڈ دے دے او دا راغلی وی دے ماشاءاللہ تقریبا یو درے ہفتے پو موکی کی گنا پیرا دری ہفتے وہ مکی کی چلا جائے ہاں بس دری ہفتے وہ اچھا وانو دری ہفتے کی دے روشی اور بس ماشاء اللہ یہ دے آگا پہ آگا بھی شبا وہ سو خورا ایسار نہ سن دی ایسار نے سن دی خواڑی نہیں کھا ایسار نے سن دی والی آدھا دیوانہ دے او دا دیوانه ده دا پا ده نده او بس دا ماشالله ده علکان و رشت پا ده تو کلو پا بی و راسی وردم او گاری که هر یو پروگرام سیتل ده کبیره تسه راشه کنه راشه ده چه دلیشو راشه چیتا راشا تو خود سا شیرون ویا کنه راشا شیرون ویا شابا شیرون شیرون ویا شابا وا وا بلا بلا بعد من شورما خورم شابا یو درې سالو نور ویا
ولكن هذا هو الشيء الذي يجعل هذا المكان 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 شورما ورتا راوالا او دوسه دریشو ده توسه اکثر په بل نه می یاد وی دریشو یا کنه نور سبل شهر بل یا یا دا خو مو خزه ده په خوایې ها په نورا بس موته هو توان آسه ده موته هو ده آسه توان ده پخوانونو اگه ها آلکو اموزا پیرا پیرا یو ند ووالا پا سیدلی شا پده سیدلی شا ویا کنه بل شیر نه منا ویا درسالور ویا کان میں شہر تر اوکوز دے پدے ٹائم کے مزدی کرے کہ کیسے ہے پسٹ والو شن ہستے پتو بالکل اگه در تا خبره او که بس دو چه کم پروگرام ده لگه ده اگه مطابقه او بس داوی رو مده که او که جدانه اندیز موشا حالات تا کتر اونو حاغ حالات مطابق موش بیر رو که ولم ده اینه چه کم مینه تاسه ده خوار حالات هم مینه
وي غوري درسا هو سيدي لي شو شورما يدير كا جوري كنا او تربول لگی دا السلام علیکم ما شاء الله دو سره را شو گوره کنه گود خوارو شاید آخستو سلام هم نکی زده بس را سده سده نده را بکارم تیم دنه نواخته که جی کتونه مدن مانی پیره مجی چه کتونه اینو ده تیور کوه جی ده پیری ده ده کتونه غا توستاز ده و بعد دوستانو دا خبری دی دواتری دی صرف ده مطابق و ده آقا مطابق ده ما صرف دا ام چه چه سواب گاٹے پدے دے کی جو باغی دے کی جو پدواڑو ایک آواز ارسا تو کہ میں ادرسا نہ راسی دکا چه آگا پہ کہ وہ باستن والا پہ تو تزیوات دیر کی وہ جی دوام ناس دے احسار نہ دا اس نار ناس دے ہو گورا کی احسار نہ دا نار ناس دے نئے سب خوڑے لی نئے سے چلی بزدہ کسی دے ہو خوڑو دیوانا دے او بس دو چه کنده ماشالله دو ورون راسی تقریبا ماشالله کار تا خو خلق را کوزی کی کنه شکر ده نو پس ده کار صفا ده او بل ده چل ده ده آرڈر که تو سیور که اکسان موجه ویڈیو دوت بهم کهوی ده که آرڈر ور که ده چه کم غاٹ برانچ ده پا بابیاو که تیشن که ده ده آگا سه ملنگ سی انجیس را آئی که لگه ده بس ده شکر ده دل تا ده راسی نو پا ده تقریبا یو سالور پینزه که جیسته چه آر یو تان نو سیده نا اخبر نو سیده خری ای برگر او بل چه کم ده ماشالله دینه ای برگر دا طریقه ده چه ده کم جوڑه ای بده ای که ورطا چرگام ما چی آر سور تا چی پکه صرف ده ده پاره چه ده کم ای ده علات ده او ده کم چیکن ده تیاری صرف ده ده تیاری چه ده گرم سیز می یخ نمیر کهی او ماشالله واسه پکه کالدرنگ ورطا ملاوری دی بوتلی ورطا ایشی دی نو مزید بدو بڑاوی جی او وقت با پکه لج لایکی ویلی چه ده زه آقا برابر شو ماشاءالله دو ټول سیستم چې کوم دی ای ونده او بس خوشحال آباد اوسه او په دې باندې موږ اجازه تا کړو چې ته وی علامه ایمانونه دې موږ را نصیب کړه ځکه چې وانه واره دې ټول مرده او بس دا چې کوم دی موږ تاسو ته صرف دې کورج درکو ای کورج دې پاره موږ تاسو ته نن دا بیا مو شو په دې مده ته وشو چې تاسو او وینه او بس دا کل شروع دی او بس تاسو وینه او بس پاکستان زنده باد پاک پوش پایند آباد و سلام جی چه توی اللہ میمانون ایموس را نصیب که و بس دینا بعد بزر پا بل پروگرام هم راسم هم ایموس را چینل که سسکریب که ویلی جی تو آسی پاگه چلی جی و سلام